خو تا یې ډېر په افتخار شاته بیرغ لګولی چې د کوم بیرغ لاندې دا پښتون ته د حیوان او د ځناور خطاب کېږي. په نیمه شپه باندې د یوې پښتنې مور په کور باندې یو پنجابی ورننوځي، مور او خور او لور یې ور بېعزته کوي. په دغه ځای باندې د هغه پاکستاني ارمي والا دغه ځای کې یا جنډه لګېدلی، خو تا ډېر په ویاړ شاته لګولی، په ده باندې ته نه غږېږي. ته به تکرار دا ما ته 3 میاشتو نه د طالبانو موضوع مخته او شاته کي. موږ به خو په دې خبرې باندې در سره ومنل چې دا خو غلط ول، دا خو ولا اشتباه وسوه، د طالبانو ملاتړ چې چا کړی دی ډېر غلط کړی. خو دغه 78 کاله 78 کاله پښتون وژنه روانه ده په کوز وطن کې، او دا چې څوک یې کوي پنجابی ده، او د پنجابي تر څنګ ولاړ څوک ده ستا په څېر پښتون ده. کما یا بل ملګري یا بل چا د طالب خبره کړي، هغه یې هم په ډېر یو حساس وخت کې کړی چې موږ اپشن آوټ وو. زما په وطن کې زما د وطن د خلکو د دفاع دپاره څوک نه و. زه مجبور وم، بل هر افغان مجبور و چې دته وایي چې ته ورسه ته جګړه وکړه، که په کرښې یې کوې، که د کرښې هغه غاړې کوې چې هر څه کوی چې ته به دا جګړه کوې. دا خو د 3 میاشتو پیغورونه دي چې تا موږ ته داسې لیست را دې کړل. خو که زه تا ته دا لیست در واخلم، ته به د دې پیغورو ځواب څنګه ماته راکړې؟ راځه شروع یې وکړه دغه د بابړې د پیښې نه، داسې به ورو ورو راځو تر دې سپرونه پورې چې په دې تاکه په خیبر کې دا څه وسو، دا تازه چې خلک د کوره وویستل، بې عزته یې کړه، په ژمي کې په سړکونو باندې ښځې او نر ټول ورته کېنولي ول. خو دا هر څه د پاکستان تر بیرغ لاندې کړو. مهرباني وکړه اوس د مایک ولګه وغږېږه. مننه اسیب صاحب، قدرمنو صاحب. اسیب صاحب د بابړې واقعیت چې وه هغه ډېر افسوسناکه وه. د پښتنو بلا د خدای وجنه پکې شوې ده، او بیا یې د سردریاب سیند ته هغه مړي ویشتي دي، او بیا یې د قبرونو دپاره د پښتنو نه د مرمیو دپاره پښتنو نه پیسې مغستې دي چې دا مرمۍ موږ په تاسو لګولي دي، پیسې به راکوئ. دا ډېر غټ ظلم شوی دی، او دې نه موږ انکار نشو کولی چې دا پښتنو سره شوی دی، او تر اوسه پورې کېږي پښتنو سره. په وزیرستان کې کېږي، باجوړ کې کېږي، مومندو کې، اورکزۍ کې، په هر ځای کې کېږي، په هر ځای کې دا ظلم کېږي. خو یو ستونزه هغه بیا تاسو نه ایره شي چې کله دا خبرې تاسو کوئ، تاسو نه دا خبرې ایره شي چې دا د پښتنو په ځمکه باندې دا ظلمونه چې کېدل د اوسني وختونو کې، تېر وختونو ته خو چې ځونو بیا خو ورځی تللی شو، دا ټول دلیل پاکستان ټاکولی و پاکستان طالب چې په دې ځمکو کې طالب دی. صحیح ده؟ اوس طالب هم د پاکستان و، خو دلیل هم طالب ټاکلی. اورېږه هیله کومه، اورېږه د افغانستان باندې چې ایر سټرایک شو که نه، دا پاکستان دلیل څه ورکوي؟ طالب. په کونړ باندې چې نن سټرایک وشو که نه، پاکستان دلیل څه ورکوي؟ وی طالب دی. بېشکه پاکستان دروغ وایي، خو پاکستان وایي طالب مې وویشتو، وی طالب پسې لاړم، طالب باندې مې ایر سټرایک وکړو. صحیح ده؟ اوس مسله دا ده چې همدغه طالب د پښتنو نه تاسو ووایئ که نه چې یو پنجابي راغی او پښتنه ښځه د کور نه وویسته. طالب پښتنو ښځې یوازې نه دي ویستې، طالب په زوره باندې پیغلې دي د کورونو نه تښتولې دي. اورېږه موضوع حل ده. نه موضوع حل ده. تاسو ګورئ که نه، نه ګوره یو خبره درته وکړم، ته به یو کار وکړې. ګوره غلطي به نه کوې. ګوره زه درته ډېر ما وخت درکړی و، او په همدې خاطر مې درکړې چې ته په کوز د کرښې هغه اړې وغږېږه. په طالب خو موږ سره یې ظلم کړی، په ده خو موږ ومنل در سره. لږ اخواته وغږېږه، قربان دې سم، لږ زره په مسایلو وغږېږه. په همدې خبره چې طالب په موږ ظلم کړی دی، دلته 5-6 نفر دغه خبره ورته وکړي، دا د طالب ځان ته د سپاک کې نور چې هر چې یاره مسله په طالب واړوي، او ما ته وایي طالب خو هغه واکمن دی چې تا رایې نه ده اخیستې، د ټول پاکستان رایې ته چا احترام کړو، دا مخکیني انتخابات چا ګټلي، څوک په واک دی. زما خبرې پرېږدې، تاسو زما خبرې ترتیب صاحب یو موقع ماته راکړئ. ستاسو خبرې ما واورېدې، ما ته قربان دې سم یوه خبره درته کوم، مایک یې مه بندوئ، یوه خبره ورته کوم. حمزه نصیب صاحب ما ستاسو خبرې واورېدې، زه ته خو یاره سره یو بل ته باید غوږ ونیسو که نه یار. ما ته خو نوبت راکړه حسیب صاحب، یوه نقطه ما خو واورېدې ستا که نه. یو پوینټ ګوره، ما درته مخکې څنګه ښه غوږ نیولی کله دغه مخکې چې تا د نورخان بیس خبره وکړه، د ایر سټرایک خبره دې وکړله، دا ټول پیغورونه دې راکړل، ما درته غوږ نیولی و. نو تا پیغور رانه کو؟ نه خو زه درته
خو خیر دی که ستا پیغور خیر خبره خو مې خلاصه کړم قربان دې سم ګره ته چې دا کمې خبرې مخکې وکړې ما درته ویلې چې دا خو موږ په دغه تا چې دا د چی شي پیغورونه راکړل دا د 3 میاشتو کیسه ده تا سره د 8 او 9 کالو کیسه ده